बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम टीचर उम्मीद دی چې تاسو په دې لاست ټو سټپ باندې پوه شوي په لن سټپ کې موږ د سیستم نه فایل ډاونلوډ کو CSV بیا په نیکسټ کې موږ په هغه کې ډیټا انټری کړه په دې سټپ کې موږ ګورو چې دا اوس موږ اپلوډ کوو څنګه حاجی دا زموږ فایل دی او لاست کې پرس کا زده کې بیا هم سه کوم چې تاسو د الیکشن کلیر شي په دغه طریقه باندې خپل فایل تیار کړئ حاجی په ټولز باندې کلیک کړئ په دې کې د فرست شپ کوم چې کوم دی سیو ایز باندې کلیک کړئ خپل فایل سیو کړئ چېرته چې تاسو سیو کوئ ښه بای نیم د اړه شاګم دی نو ما د هغې نیم ورکوم حاجی فایل زموږ سره سیو شو اوس بیا لاړ شو سیسټم ته هم هغه په 3 لاینز باندې کلیک کړئ او امید دی چې د سټوډنټس ډیټا اپلوډینګ سټپ لو فور به تاسو پوه شوي یې حاجی کلیک آن اوس په دې اپلوډ CSV فایل باندې کلیک کړئ تاسو به آپشنز راشي نو تاسو به دې کې فوټو ان ویډیو باندې کلیک کړئ حاجی دلته نو خپل فایل پک اپ کړئ ډاکومېنټس ته لاړ شئ حاجی کو تاسو وګورئ نو د فرست والا چې کوم دی زموږ فایل دی دا ما کلیک کړو زما فایل دلته راغی اوس اپلوډ فایل باندې کلیک کړئ فایل اپلوډ کېدو کې لکشان ټایم لګي تاسو ورته ویټ کوئ حاجی فایل زما اپلوډ شو خلاص یو شی نه زه په چیک کوم چې کوم ډیټا ما ورکړه آی صحیح فایل مې اپلوډ کړل یا نه حاجی نو خو ټیک دی زما ما چې کوم زما کوم ډیټا اپلوډ کولو هغه اپلوډ کېدو والا دی حاجی د دې اوس فایل د دې پوری ټیچر دې پورې موږ رالو ځینې ټیچر چې دی هغه تاسو دلته دې پورې راولې بیا خو وایي چې مطلب تاسو اپلوډ کړو دا اپلوډ شي نه دا صرف سیستم د موږ د انټرو کلاس یو کړی نه دی کو پرس کا په دې کې څه غلطي یا تاسو غلط فایل اپلوډ کړئ تاسو په دې کې د کلیر آپشن چې کوم دی په دې باندې کلیک کړئ او دا لري کې بیا دوباره اپلوډ کړئ او کو فرض کا تاسو په شو ورې جو به مخ کې چې کوم پروسس دی هغه کوئ د کوم ډیټا چې تاسو نه غواړئ بیا ورکړئ سیشن 25-24 دی سکول نیم بیا شفت حاجی سنگل شفت بیا مورنینګ دی کو ایونینګ دی نو مورنینګ به وي کلاس په کوم کلاس کې اپلوډ کوئ زما سره پریپ دی تاسو کوم کلاس کې اپلوډ کوئ هغه کې سیکشن لازمي ویټ پورته کوئ چې سیکشن راوالي سیکشن A حاجی زما کوم ډیټا چې ریکوایرډ و هغه کمپلیټ شو اوس په ځکه کلیک کوم سیو باندې چې کله ما سیو باندې کلیک کوم زما فایل څه شو اپلوډ شو حاجی فایل زما اپلوډ شو اوس ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به ګورو چې آی زما فایل اپلوډ شو نو دا به زه چېرته چیک کوم یا ډیټا به ریسرچ سره څنګه کمپیر کوم نو نیکسټ ویډیو کې به ان شاء الله هغه زده کوو د الله په امان